دغه شي نقصان ونی شي اجي سي برغواړه امیر نوشاد اجي سي په دغه شیرونو باندې چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنیادم چې په کار شي سړی او خوبی صدا چې میوه نه لري خوبی صدا چې میوه نه لري سکه په قد باندې چې نار شي سړی او چې د وطن په نامه سر نشیندي چې د وطن په نامه سر نشیندي د دینه خده چې مردار شي سړی آی امیر نوشاد صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او زموږ سره خپل خیالات شریک کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د مجلس کې ناست مشرانو او کشرانو زموږ بچو السلام علیکم. د کلی مشران چې څومره وو هغو ټولې خبرې وکړې او د دې نه نورې خبرې چې دی نو هغه لکه د دغه نه زیاتې خبرې خو زما خیال دی چې چاله به هم نه ورځي، خو هر یو سړی د خپل زړه او د خپل هغه براسو هغه وښکو او د هغې وجه وه، دا ضروري وه. ضروری دا دا وه چې یو ایشو جوړه شوه چې یاره داسې یو کار کېږي، نو موږ ټول کلی زموږ دیرې ته راوغوښتو، همایون هم وله راوغوښتو، ټولې خبرې وشوې. او په هغه وخت کې چې کمې خبرې وشوې نو هغه به زموږ د چا سره به سی وي. په هغې کې د ټولو د اهمه خبره دا وشوه چې وایي موږ نه منو، خو به هر حال بیا په هغه وخت کې زموږ د کلي د مشرانو غلطي ده چې هغوی وایي موږ له کمیټې جوړو، حالانکه د کمیټې ضرورت نه و، بس یو شی نه منو په دې کې د کمیټې څه ضرورت دی. خو به هر حال په هغې کې د یو کس خبره چې کله نه منل شي نو هغه د ټولې جرګې خبره وه چې آو ټیک ده. زه به تاسو ته په هغې باندې لږ تفصیل واچوم. هغې له موږ د اختر چونکې روژه وه نو په روژه کې د هغې داسې څه خبره نه کېده چې هغه مونږه دغه وکړو، دا لکه روژه وه نو موږ د هغې د اختر نه بعد ټیم ورکو. کله چې د اختر نه بعد موږ ټیم ورکو نو موږ لاړو، که مشران چې دلته ناست وو موږ تللي وو، نو د بدقسمتۍ نه زموږ نه هلته ما خبره زموږ د هغه طرفه نه، هغه خو به کوي، خو زموږ خبره زموږ نه داسې سلیپ شاندې شوه. چې هغه سلیپ شوه نو مسله خو جوړه شوه چې یاره دلته نه هلته دی او کلته نه دلته دی، او په دې ځای کې نو دا خبره چې سلیپ شوه نو خبره د یېرې شوه. چې د یېرې شوه نو بیا زه د هغې نه بعد همایون صاحب ته خو که په ټلیفون وي که به سره ناست یو هر وخت ورته دا وایو چې یاره دا شی دې ټیک دی، خو دا زګۍ ټیک نه دی، دا شی دې ټیک دی، شی دې موږ نه وایو. خو دې دپاره هغه کمال خان دی، رامیال سیټ دی، په داسې خلک دي چې د یو کس ځمکه یا د دوو کسو ځمکه. نو زه خو تا ته وایم چې زموږ د کلي آبادی 12000 ته ورسېده. زه تاسو اوس دا لکان ناستی زمونږ د پی ټی آی والا ورونه چې کوم دي لکان دي، دوی دې دا حساب وکړي دا ځمکه دې ټوله وګوري، دا ټوله وسکۍ او دا ټوله آبادی دې پې واسي. نیم کانال ځمکه د یو هلک رسي، د یو هلک او جنۍ یې نیم کانال ځمکه رسي، نو نیم کانال کې خو کور نه جوړېږي. نو چې کور پکې نه جوړېږي نو دا خبره هم دغه شان ما ایسی تم رسولې ده، ایسی ته مې ویل چې یاره موږ د دې دغه نه یو چې یا ښه دي یا بد دي، خو نیم نیم کانال زموږ د یو کور، نو ته د نیم کانال سړی نه ځمکه الی او کارخانه پې جوړې، دا د کوم ځای کې تک جوړېږي، دا خو د سره نه خبره نه ده. نو دا خبره ما ایسی تم رسولې.